بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره خبرې نه بس دی. مونږ سره ډیټا کمیونیکیشن مونږ سٹارټ کړی او په تیرو کلاسو کې ډیټا کمیونیکیشن اصل کې مونږ سره ریلایبل ټرانسمیشن لپاره استعمالیږي د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې. په دغه کې مونږ سره د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې ټرانسمیشن کیږي. د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې مونږ سره په منځ کې یو اپلیکیشن وي او دا یو سورس دی. د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې د کمیونیکیشن چې کیږي دی چې په بیس باندې کیږي. منځ کې یو د میډیم په بیس باندې کیږي کنه. کیبل وي. نو د چې میډیم به مونږ سره دوه وایرلیس دا مونږ سره وایر میډیم کې دی شي. او دا مونږ سره وایرلیس میډیم کې دی شي. کدا مونږ سره وایر وي که وایرلیس میډیم وي کله ګوره چې انټروډر کوم وي انټروډر یې موږ سره همیشه غوره اټیک چې کیه په وایر میډیا کې په وایرلیس میډیا کې. انټروډر ډایرکټ اټیک نه په سینډر کې نه په ریسیور کې بلکې د دغه په منځ کې چې د کوم ځای په دغه باندې د اټیک کی اټیک وکړي چې وشي اټیک چې وکړي دا دغه کې چې کومه ډیټا فلو کیږي دا کې چې موږ سره دا کې موږ سره ډیټا فلو کیږي کنه 0 1 موږ سره فلو اف ډیټا وي او فلو اف ډیټا موږ سره په 0 او د 1 په فارمیټ کې وي دا څه شکل کې وي. اوس دا 0 او 1 موږ سره اصل کې ما چې کومه ډیټا وي هغه مینینګفول ډیټا وي. اوس که په منځ کې دا انټروډر دا پورا چې کوم سیکوینس دی دا سیکوینس دی حاصل کړو د 0 1 1 نو د 0 1 نه ایزیلی په مختلف طریقو سره چې هغه کومه ایکچوال ډیټا دا ایکچوال مینینګفول ډیټا ته اړاله شي چې وای اړاله نو دغه کې څه وشوي ته چې کومه ډیټا وا لیکیج وشول بریک شول. مطلب دا چې دا یو سکیورټي کنسرن دی چې کومه په دغه کیبل یا مونږه په دغه کومه میډیا په میډیا کې ډیټا ډایرکټلی د سینډر او د ریسیور په منځ کې سي نو دا د لیکیج خطر ده. د دغه لیکیج نه بچاو لپاره د سکیورټي پرپز لپاره د سینکرونایزیشن لپاره دغه لپاره مونږ شی استعمالو دغه لپاره مونږ انکوډینګ سکیم استعمالو. انکوډینګ سکیم چې شی نه دی صرف او صرف په بیت کې چې کوم په دا پیټرن کې سي په سینډر سایډ باندې په دغه کې څه الټریشن وشي په ریسیور کې د عمر الټریشن ریورس وشي. لکه سم مطلب فور ایگزامپل دا مو سره ډیټا ده کوم سایډ باندې دا په سینډر سایډ ده چې کله زه په سینډر سایډ دا ډیټا سند کا نو دا به څه وشي دا به انکوډینګ وشي. انکوډینګ مطلب دا چې دا به مینینګ چینج شي په څه چینج سره هغه چینجز مو څه وکړلو چې په کوم ځای کې 1 دی 0 کا چې کوم ځای کې 0 دی 1 کا دا مو سره په داسې شکل کې راشي. اوس دا کې کاریو کې کدا ایکسس کړه اوس په هغه ته پاتې نه لګیږي انټروډر ته چې دا ایکچوال ډیټا دا کدا چینج ډیټا دا موږ چینج کړل انکوډم کړل چې انکوډم کړل نو چې کوم انټروډر دی دغه نه کا انفارمیشن گیس کیم هغه ایکچوال انفارمیشن به ته نه گیس کیږي. نو بیا دا چې کله موږ سره په دغه میډیا باندې چې کومه فزیکل میډیا سیګنل دی په سیګنل باندې بیا په نتورک باندې لاړ شي نتورک چې هغه کوم ډیسټینیشن دی چې ډیسټینیشن ته ورسیږي په ډیسټینیشن باندې بیا موږ سره دغه بیرته ډیکوډینګ کیږي. په ډیکوډینګ کې څه وشي د مار د څه وي چې دغه ریورس پروسس وشي. ریورس دلته موږ څه وکړو 1 0 کړای او 0 1 کړای الته به څه وکي بیا دا ریورس 0 نه به 1 جوړ کی 1 نه به 0 جوړ کی نو ما ایکچوال ډیټا به سره شي. ګوره دا موږ سره په سینډر موږ څه کړی کوډ کړل په دا نتورک باندې راغله ورسېده کوم نه سینډر نه ریسیور ته ورسېده په ریسیور باندې دغه د مینینګ اخستونه مخکې شي چې دلته ډیکوډینګ کیږي. په ډیکوډینګ کې موږ څه ویل د انکوډینګ چې کوم سکیم دا یو سمپل سکیم دی چې مو ایگزامپل کو چې 0 نه 1 جوړ کو 1 نه 0 جوړ کو دا به څه وکي دا به انکوډینګ ریورس وکي. انکوډینګ ریورس په دلته وشي انکوډینګ ریورس وشي دا به 0 کی دا به 1 کی دا به 0 کی دا به 0 کی دا به 1 کی دا به 0 کی دا به 1 کی دا به 0 اوس کوم دا وکړو دا پر ریسیور سایډ دی او دا چې دا ډول سیم شو نو موږ سره څه وشول دا ډیټا بغیر د مطلب د انفارمیشن یا د ډیټا د بریچ کېدو نه د سینډر او د ریسیور په منځ کې او عام دغه لپاره موږ یو ټرمینالوجي استعمالو انکریپټډ ډیټا کې دي چې تاسو اوریدلی چې دغه په منځ کې چې کومه ډیټا دا انکریپټ بیا د انکریپشن یا د انکوډینګ لپاره مختلف طریقې اپلای کیږي. مین کنسرن په دغه کې څه دی چې د دوه سورس په منځ کې چې د کومه ډیټا دا
چې دا ټرانسمیټ شي چې په دغه کې الټریشن ونه شي دا موږ سره څه وشي دغه نه انفارمیشن لیکیج ونه شي دا موږ سره اکچوال چې کومه ډیټا ده د سینډر او د ریسیور په منځ کې سکیورلی ټرانسمیټ شي دغه لپاره موږ څه استعمالوو موږ انکوډینګ سکیم استعمالوو مختلف ټایم کې په دغه باندې مختلف قسم انکوډینګ سکیم ډیولپ شوی دي خو بیا مطلب مونږ د ریل ورلد پوینټ اف ویو سره دا ټرم استعمالوو انکوډینګ اصل کې د دوه کسانو په منځ کې یو ډیفاین هغه ایکسچینج اف انفارمیشن د پر یو لینګویج دی مطلب دا چې زه او ته په منځ کې تاسو ته مخکې ویلو چې یونیورسيټي کې کله چې مونږ په نتورک کې په دمره ډیټیل کې خو نه وشوي خو بهرحال ساغي وکړه لا شعر دا انکوډینګ داسې کیږي او کمپایلر کنسټرکشن پوینټ اف ویو سره مونږ ته په حق کې په دا باندې لګ ډېر کار شوی نو مونږ په خپل باندې هغه سټوډنټان چې کومو پارټیم سره دمره لګا یو کار چې تکي نو بیا په خپل باندې لګا مطلب ګوتې په بلادي شي لګا زه به مثال لیر کوم تاسو پښتو په رومن انګلیش کې لیکو په بلد شوی یو کنه پروام په نه غنېږي بیلته او میسج به ټایپ کې نو داسې د هر ورډ د پوره یو انکریپټډ ورډ مونږ یو 15 شپږی ګروپ مرګري په کې کلاس کې هغه مونږ سره سټلایډ پاستل کې سره چې شي د پوره پریکټیس پرپس د پوره چې مونږ د دوه هیومن په منځ کې یو ډیفاین بل لینګویج جوړو خپل عام چې کوم مونږ خبرې به ماوي خو اب انکریپټډ وي که په منځ کې موبایل ما ولا پروت ته تو پړاو کړلم تو به ویل د څه شعر لګلې تو به نشو ډیفاین کړي مونږ په منځ کې لکه مطلب دا چې دغه کې یو کار وشولو چې تو تھینکینګ کریټیکل تھینکینګ چې کوم دی دا ډیر زیات د سره ځکه چې تو له اوس مثال موډ تو ته وی چې کلم ایر لګم یغه په مطلب شي ډی نو دا خو به ته په دغه ورډ کې ګوري او دغه بچی کې الټرنیټیو ما ورډ باخ کوي او هغه بیا مینینګ را وکړل لکه ډایرکټلی دمر زر دا کار نه کیږي چې پریکټس په وکی ټول خو چې 20 لیټر دی نو بیا کیږي دا شای اسانه سره کیږي تاسو بخپلم کوشش سره وکړئ دا سکړای شي کنه شي کړئ خو دا داسې په ورځ به کې نه ډیولپ کیږي ورځي باخلي ټایم باخلي چې چا څومره ډیر پریکټسو اول د ځان تاخ کوي مطلب مختلف قسم یو میسج دی لیکي او خپل ځان له ډیفاین کوي چې زه بهار لیټر مطلب اے دا زه 3 لیټر مخکې شیفت کام یا زه یو لیټر دی زه 3 لیټر بیک شیفت کام نو دا به زه څرنګه کوم نو په دا باندې تاسو هغه ورډ ځان ته یو پیر ولیکو او هر ورډ د پاسه چې کوم الټرنیټ ورډز ته لیکي کوا یو میسج لیکا ول ته ګوره چې اے دا پر به زه دا ټکی لیکم تاسو یو څه چې کوم ورډ سره راشي نه یو قسم لا انکریپټډ ورډ وي او دا اوس مثال ما په 3 لیټر باندې ډیفاین کړو دته مو نه ویل او دا به خپل مرزه مطابق کله به پیوشي ریپلیس کوي کله به په بل شي باندې نو دا ډیر ټایم اخلي کله ته زوین چې ای راش یا به ډی مطلب خو دا به ډایرکټ نو دا سیمون سره چې کوم مطلب دا په سندر او ریسیور سایډ باندې انکریپشن او ډیکریپشن یا انکوډینګ او ډیکوډینګ کیږي نو دا دواړو سایډو ته شوی دا نه ونوي مطلب دا چې کوم یو سکیم فالو کیږي په سندر سایډ باندې او ما یې موږ سره فالو کیږي په ریسیور سایډ باندې نو دا یې موږ سره دا یو ریل ورډ چې کوم د لینګویج پوینټ اف ویو سره یو انالوجي ده خو بیا موږ سره انکوډینګ لکه څه لا پکور دی څه له موږ کومه تعال دی وی چې موږ انکوډینګ شي لپاره کو سکیورټي لپاره او ریلایبل کمیونیکیشن لپاره او دغه نه علاوه یو ټرمینالوجي استعماليږي سینکرونایز کمیونیکیشن لپاره موږ سره ګوره دوا قسمه سینکرونایز هغه کمیونیکیشن دی یو موږ ورته سینکرونایز هم یو څه سینکرونس هم یو اسینکرونس ته یو موږ سره سینکرونس ته ګوره سینکرونس کمیونیکیشن موږ سره غوي چې د سندر او د ریسیور په منځ کې بالکل هغه موږ په اکثر کلاس کې واضح ټیم کې وایو چې لګه توجه دی راوکا کمیونیکیشن رواني خو اسینکرونس وي کلم چې اسینکرونس کمیونیکیشن په دغه کې چانسز وي چې تونه لاست وشي د ډیټا ولا دلته مور په څه وي چې دا مونږ چې شي د پروګو د سینکرونس کمیونیکیشن په سینکرونس کمیونیکیشن کې لاست ډیټا دا مو بالکل مینیمل لراشي دا اپروکسیمیټلی ایکوال ټو 0 لراشي پس چې کوم نو دا مونږ سره په سینکرونس کمیونیکیشن کې دا چې کوم انکوډینګ سکیمز دي دا استعماليږي بیا دلته مختلف ریزن چې د کومو او دلته تاسو ته مو نه دستي وکړه دا ځکه تاسو وکړو سینکرونایزیشن دا مونږ شي په استعمالو سینکرونایزیشن د پوره ا بیت ریپرزنټیشن ما خبره چې 0 کنورټ کا 1 ته 1 چونکی مونږ سره ډیټا چې کومه وی ډیوایسز چې څومره دي دا کومه کې فارمیټ کیږي مطلب دا چې کوم خپل نه پکې کوم پروسیسینګ کیږي دا په څه کې کیږي په 0 1 کې کنه باینری کې 0 1 کې ځکه چې مونږ سره د کمیونیکیشن چې کوم ډیوایسز دي دا شی دا ډیجیټل ډیوایسز دي کنه ډیجیټل ډیوایسز په 0 نو دا اصل کې دا چې کوم موږ سره دا انکوډینګ او ډیکوډینګ دی دا په ډیجیټل ډیوایسز باندې کیږي په وو کې امپلیمنٹ شوی دي چې 0 1 کنورژن موږ سره کی دا نه علاوه کلاک ریکوري مطلب دا په بازي ټینګ کې تاسو خیال وکړو تاسو یو شای سند کو نو په باندې غنټه باندې راشي
هغه ګنټه بیا څه ټایم بعد ختم شي ټایمر ټایپ راشي یا زه به په واتس اپ هغې تاسو لرکم تاسو یې پوهې دپاره تاسو د میسیج د ډسیپیر کېدو دپاره څو مختلف قسم آپشن دي 24 ګنټې 7 ورځې وته چې مای ختموه نو څه شی دی ټایم کلاک دا چې د کوم د کلاک په ولګېږي په بعضې ټیم کې بعضې کسان ما ته میسیج وکړي خو یا هغه سایډ باندې ټایمر لګېدلی یا په بعضې ټیم کې ما ټایمر لګلی وجه دی چې میسیجونه زیات راسي بیا هلته ما سره میموري پرابلم راسي نو چې کوم ضروري میسیج وي از څه شی کوم از بل یو نمبر دی اخته یې سینډ کوم بس ما سره هلته پروت وي چې کوم داسې عام میسیج وي بس اټومیټیکلی په خپله باندې غشي نو دا موږ سره په کلاک ریکوري کې په دغه کې هم د شی استعمالیږي د چې کومې موږ سره انکوډینګ سکیم دي د ایرر ریډیوس کېدو دپاره استعمالیږي دغه نه بینډویت امپرومنټ دپاره ګوره کله مې موږ سره چې ټرانسمیشن کېږي په ټرانسمیشن کې نمبر آف بیټس چې کوم دي دا چې څومره یې تاسو سره کم وي ګوره ډیټا په څه شي باندې درومي په کیبل باندې درومي چې په کیبل باندې څومره ته برډن یا زه به یو عام جنرال مثال لرکم دا یې موږ سره یو پاتوی ده د بهر وتو دپاره په دغه باندې موږ په یو ټیم کې ټول ویل کړي زه هغه به وشي ډسټربنس په جوړېږي که سیریل کې په موږ سره په ترتیب سره یو کس وځي نارملي بغیر د ډسټربنس نه لیمیټډ چې کوم نمبر آف چې څومره کیپیسټي وي د کیپیسټي مطابق موږ شی وکړو د ټرانسمیشن وکړو یا وتل وکړو نو به موږ سره زر وشي او که مثال ډسټربنس ته جوړ کړلو نو وتل خو به وشي خو هلته به مطلب پاکې به مرګ ژوبله راشي کې هغې نشي افغانیانو نو په کار موږ سره د بینډویت د افیشنسي دپاره مې موږ سره شی استعمالیږي چې کوم د انکوډینګ سکیم دی د انکوډډ سکیم نو که دغه انکوډینګ سکیم به زه یو بل داسې اګزامپل درکړم چې تاسو به د کنسپټ چې کوم د بینډویت امپرومنټ دی دا به تاسو ته کلیر شي که تاسو خیال وکړو په بعضې ټیم کې تاسو یو فایل سینډ کوو موږ دغه دپاره ډېر شیونه موږ کوو خو لږه مطلب هغه داسې کو چې په بیکګراوند په نالج یې نه پوهېږو دا څه لکو خو همدا چې کوم کنسپټ دي همدا پکې استعمالیږي موږ یو چې دا ډیټا کمپریس که بیا لږه زر څي دا به مو اورېدلي چې تنګ که شی لګلی چې کمپریس فایل یې که بیا لږ زر څي هغه کمپریس فایل زر نه څي په کمپریس کېدو کې اصل کې انکوډینګ کېږي په انکوډینګ کې څه شی وشي د دغه سایز کم کړي چې کم یې کړي وما اګزیکټ ډیټا یې تاسو سره وي خو سایز یې وله کم کړی نو بیا ضروري خبره چې تاسو سره به څه شی وي چې څومره سایز کمیږي ټرانسمیشن د بینډویت افیشنټ یوټیلایزیشن بیا کېږي مطلب مخکې چې په دغه باندې کوم قسم یوټیلایز کېدلو نمبر آف بیټس په زیاتو نو آسې نه یوټیلایز کېدلو ټایم به پکې ډېر لګېدو چې تا په کمپریشن باندې څه وکړو سایز د کم کړلو یو فایل له او بیا تاسو سره اکوریټلی فاسټلی ټرانسمیټ کېږي دا چې کوم بینډویت دی دا به موږ سره افیشنټلی یوز کېږي ایکسټریکټ خو په ریسیور سایډ باندې دا د کمپریس الټا دی کمپریس باندې تاسو سره څه شي دا یو ټایپ له انکوډینګ دی په دغه باندې تو فایل څه کړلو دا داسې کړلو ګوره دا کمپریس یو بل دغه سره ریلیټډ تاسو به په وینډو کې یو خپل آپشن دی سکیورټي فیچر دی بیټ لاکر په نامه باندې کې دی چې تاسو کې چا استعمال کړی دغه په باره کې زه تاسو له بعضې ټینګ کې تاسو خو په استعمال باندې په خپله ځان پوه کړو چا پوه کړي نه وو خو کله چې دغه یوز وکړي او ځینې غلطۍ نه پکې وشي بعضې ټیم کې موږ نه هم وشي نو دا کې دا ممکن دی چې 100% ډیټا یې تانه لاست شي په کوم کیس کې فار ایگزامپل ما په سیسټم باندې په یو ډرایو باندې د وینډو بلټین چې کوم بیټ لاکر آپشن دی دا مې په انیبل کړو اصل کې بیټ لاکر کې څه شی دا موږ له سکیورټي فیچر راکوي څرنګه سکیورټي فیچر دی ایمو دا سیسټم دی او دا شیر سیسټم دی مطلب په کور کې زه په چا بندیز نشم راوستی چې دا ما استعمالوه اوروران مې استعمالوي فار ایگزامپل په یو کور کې ایجوکیټډ فیمیل دی هغه خویندې دي هغه هر قسم ایم استعمالوي په دغه کې په یو سپیسیفیک ډرایو کې یا په پارټیشن کې ایمو داسې ډیټا ده چې دا خطر شته چې په ډیلیټ کېدو باندې ماته نقصان پیداویدای شي نو زه به څه وکړم زه چې اوس پاسورډ په ټول سیسټم لګام خو دا خو یو یوز نه ووتو هغه بیا نشي استعمالولی دا په نشم بندلی شیر د کور سیسټم دی زه به څه وکړم په دغه سپیسیفیک پارټیشن باندې به زه بیټ لاکر آن کړم بیټ لاکر مې پې آن کړلو نو دغه سره به څه وشي دا چې کله هم زه دغه ته لاګین کېږم دا به ما له پاسورډ غواړي مطلب چې زه کله دا ډرایو یا دا پارټیشن کولوم ما نه به پاسورډ غواړي او دا فولي سکیور انکریپټډ پاسورډ وي او دا سیو کېږي په 2-3 ځایو کې ته سیو کولی شي دغه دپاره ریکوري مثال په طور باندې یو کس دی او وایي چېرې ما خو بس وکتو یو آپشن و چېرته مو واورېدل ما بیټ لاکر آن کړی خو پاسورډ یې رانه هیر شوی دی دا چونکې کویریز دي موږ له راسي آیا دا بیټ لاکر چې کوم پاسورډ دی دا کرې کېدی شي دغه جواب دی چې نه انتهایی هایلی انکریپټډ سکیور کار دی دا چې نشي کېدی زه به څه کوم دغه ډرایو سره دا خو ما نه لاک شوله زه چې کله مطلب دا کمپلیټلی فارمیټ کم فارمیټ کېدو بیا مختلف طریقې دي په دا باندې به دا څه وشي دا چې کوم پارټیشن دی دا خو به ما یوزیبل ته جوړ شي خو ډیټا ما نه لاست شوله
خډېټه دلته یو کوېسچن پیدا ویږي که یو کس ووایي چې یارې زه داسې ریکوري سافټویر شته دی دا به زه تاسو ته بیا بعضې وښوم ته چې هغه ته بجلي واړوه داسې څه سافټویر به زه تاسو ته وښم لکه ایزي پارټیشن میکر یو سافټویر دی دا ریکوري هم کي دواړه کار هم کي پارټیشن هم کي ریکوري هم کي تاسو که دا سافټویر راواخیستو او په دغه باندې دا فری دی او دا بالکل ایوارډ یافته سافټویر دی په ریکوري کې په دغه باندې ریکوري وکړه نو په دغه باندې ریکوري کیږي اوس دلته یو کوېسچن پیدا ویږي چې دستي مونږ ووایو چې دا کوم ډرایو چې ما فارمیټ کړلو د 𝓬𝓗𝓪𝓷𝓚 د وجې نه نو زه به همدا په بدل سافټویر باندې ریکور کړم چې ریکور یې کړم نو دغه کې صرف دا تونه لاکایي نه په دغه کې انکریپشن هم کي او هایلی انکریپشن کي مطلب دا چې ډېر های لیول انکریپشن پکې کي چې ته ریکور کړې نو دغه نه به داسې ډیټا ریکور شي چې هغه به تېر یون شي چې ما په دغه ډرایو کې دا شی نه و واچولی کمپلیټلی دا به مطلب داسې ډیټا وي چې مینینګلیس ډیټا به وي ګاربیج ډیټا به وي نو اټ مین چې په بیټ لاکر چې تونه یو ډرایو لاک شولو او ته بیا فارمیټ کې او اینی ریکوري پیډ یا فری اپ اپلای کې تو سره به ډیټا ریکوري نه کیږي ډیټا به نه لاست کیږي یو خبره دویمه دا چې مثال په تورې ما نه پاسورډ هیر نه شولو او ما سره نالج کمای دی ما وینډو مونږ اسیم په سټوډنټ ټیم کې سټوډنټ چې لږ او سره سیستم کمزوری او دته موازغه دی چې دا وینډو پکې کمزوري شوې ده چې نوی څوک لیپټاپ واخلي اخته دا ایشو لګېدلی چې په میاشت کې 15 پیرې پکې وینډو کې که دغه دا وینډو وکړله او په دغه بیټ لاکر باندې چې کوم لاک لګېدلی دی او دا یې ته درې کړی نه و انلاک کړی نه و وینډو یې وکړه په وینډو انسټالیشن باندې دا څه شولو دا لاک شولو چې لاک شولو په یو قسم سافټویر په یو قسم ټول باندې ته دا نشي اکسس کولی اوس په دغه ټیم کې که ته پاسورډ یاد دی هم ته نشي کولاولی اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې ما ته چې پاسورډ یاد دی څه نه کولاویږي یغه وجه دا ده چې دا چونکې موږ سره د دغه چې کوم د پاسورډ دی دا د وینډو په رجسټري کې سیو کیږي او چې ته وینډو وړاو کې بله وکړي رجسټري کې خو سافټویر هغه نه وي کوډ نه وي چې ته کوډ ورکې نو کوډ نه پیژني دا مطلب اکثر کسانو سره دا پرابلم راځي چې بیټ لاکر په لګالی ان انسټال کی لګي کام کو ان انسټال کی وینډو مطلب پکې وکی چې بیا یې کله بیا ګوري نو بیا پکې نه کولاوي نو د سولوشن د پاره چې مطلب مونږه کا پاسورډ یې شولو او کومونه په غلطۍ کې وینډو وشوله چې مونږه دا ډیټا نه لوست کیږي نو د لپاره مونږ شي کو مونږ په یو تھرد سپیس باندې ا تھرد سپیس انلاین هم کې دی شي وای مونږ سره یو اس بی کې دی شي دغه بیک اپ واخلو د بیٹ لاکر چې کوم مطلب ته پاسورډ سیټ کې یو اس بی کنیکټ کا هغه چې وکا بیک اپ واخله د پاسورډ والا په چې کې په یو اس بی کې وینډوز ان انسټال کړله نوې انسټال کړله د یو اس بی کنیکټ کا چې د ډرایو له لاړ شي ته نه به پاسورډ چې ورکی پاسورډ بیرته چې د پاسورډ کوم ځای کې زه وکسم ته ورته یو اس بی وخت د یو اس بی کې وکسه چې یو اس بی به کنیکټ وي بس ډایرکټ پیغله نه ډیټیک کی تو هغه به کولاو شي نو اکثر خلکو سره دا مسله را درومي نو دا د انکریپشن ریلیټډ یو خبره واچ کم از کم تاسو ته بیا پته وي چې انکریپشن په بعضی ټیم کې موږ سره ډیټا دمره هایلی سکیور کی چې په بعضی ټیمونو کې اتونه به مطلب ابنورملی او پروسس وشي دا ریکورینګ بیا بالکل 100% پوسیبل نه وي نو دا موږ سره په دغه کې استعمالېږي خو بیا دلته یو کوېسچن پیدا ویږي چې دا کوم انکوډینګ چې دی دا انکوډینګ چا ډیولپ کړی دی لکه ذهن لا چې انکوډینګ کمپیوټر کې دا چا انټروډیوس کړلو چا ډیولپ کړو نو دغه جواب دا دی چې دا لپاره یو سنگل پرسن یا یو سنگل ارګنایزیشن نه چې آزه وخت چې دغه کړی بلکې دا مختلف قسم انټرنیشنل ارګنایزیشن دي چې هغه په مختلفو دا چې کومې موږ سره انکوډینګ سکیم دي دا ډیفاین کړي فار ایگزامپل چې کومې انکوډینګ موږ سره په ایترنیټ باندې کیږي ایترنیټ موږ سره کوم لیر دی ایترنیټ چې کوم انټرنیټ ته موږ یو دا خو اوس ټوله دوه ورځې نشي چې په تیر شولو او غونډه 15 ورځې ته په ایترنیټ تیر کړی ایترنیټ کوم یو انټرنیټ ته یو موږ ها د لین ایترنیټ ته موږ د لین چې کوم نیټ وي مان لوکل ایریا نیټورک ته موږ څه یو ایترنیټ و دا چا ډیولپ کړی و 802.3 آی 802.3 نه مخکې بیرته ما څه وی چې 𝐈EEE نو دلته څه دی د ایترنیټ چې کوم سټینډرډ دی دا چا ډیفاین کړی 𝐈EEE مطلب دا چې په لین باندې چې څومره کمیونیکیشن په مختلف طریقو موږ وخالو چې په بریج باندې کیږي په سویچ باندې په هب باندې په وای فای باندې په وای میکس اپ دغه ټولو لپاره خپل سټینډرډ دی نو دا موږ سره د لین چې څومره اوس په کمیونیکیشن خو په لین باندې کیږي د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې کمیونیکیشن په لین دغه په منځ کې چې کوم مطلب موږ سره انکوډینګ سکیم اپلای کیږي یا چا ډیفاین کړي 𝐈EEE ډیفاین کړي بیا موږ سره خبره نه
موږ سره بیا یو بل ارګنایزیشن د ISO انټرنیشنل سټینډرډ ارګنایزیشن دا شي کی دا موږ سره مختلف قسم د هارډویر او د سافټویر سټینډرډ انټرنیشنلی ډیفاین کوي امریکن بیس ارګنایزیشن دی دا چې کومه 𝓕𝓵 دا مې امریکن بیس دی ګوره امریکای په دمره غټه بدمعشۍ کې یا په دمره ترقۍ کې دغه کې مین رول چې چا دا کړی دا د IT انډستری دا دغه دمره غټ کار کړی دی چې ملک داسې انډیپندنٹ کړی دی چې بس چې څه دوی یې چې دا به منو نو دا ارګنایزیشن دی دا ریسرچ ارګنایزیشن دی په بهر دنیا کې د ریسرچ کوم ریسرچ څوک کی اګه هر شي کې ریسرچ کی په ساينس په مختلفو فیلډونو کې د سپیسیفیکلی په کمپیوټر کې دا ډیره غټه ویلیو وي ګوره عام کسان چې وي د ریلیټډ بده تاسو ته بل هغه وکم عام کسان چې وي خصوصا لکه موږ د لوړ یا د خیبر خلک دا د کینیډا ویزې په چې ورته وایي چې په دا د طریقو باندې شي و دلته د دوا کسان دي شلمان لسی دا وښنه خو کینیډا ویزای لکم دا مرګم پکې او چې کینیډا لاړ شي په پیسوم هر قسم لیګل انلیګل په خلک خپل سین ته ځان غورځي څومره خلک لاړل او کلم چې تاسو سره د IT پروفیشنل وي نو IT پروفیشنل ډایرکټ دوت شي ورکوي PR ویزا ولا ورکوي د پرمننت ریزیډنسي ویزا او ډایرکټ مطلب پرمننت ریزیډنسي چیرته ملاو شي نېشنلټي لري کوي نېشنلټي ما څه نه ورکوي اکریم خلک ګوري او چې نېشنلټي لري خو ته خو بیا پاکستانای نه شوي ته خو بیا کینیډا شوي ته چې څه کنټریبیوشن پاکستان ته هیڅ فائدہ نشته وزته او چې څومره تاسو په مقصد هر سړی په خپل نظر سره په فیسبوک باندې کوم پوسټونه او دا کسي خصوصا د یوت د پاکستان نه دا وته آی په خپل نظر سره ګوري او کم از کم کومه از ایجوکیشنست یا په دغه فیلډ کې کار کړلو ولا په پوینټ اف ویو سره زو وکسم نو دمره کریم خلک پاکستان نه تقریبا په د شپږ نه واخله تراته نه کاله کې لاړل کدا دلته پاتې شوی وای نو پاکستان چې کومه GDP دا به انتهایی های لیول ته رسالي وای خو بدقسمتانه دلته ورته اپورچونټی نشته او ریس پوریس تنګیدل او بهر چې تو ته اپورچونټی ملاویږي او مین شی دا چې دلته تو انر سیلف چې کوم ریسپیکټ ته دا نشته دی ته به عزت کېږي په خپل کار پر یو لیګل کار پر ته به عزت کېږي او چې یو کس لګه ټیکنیکلی سترونګ وي په فیلډ باندې ایکسپرت وي وخت بهر د خزینه اپورچونټی راشي ضروری خبره چې به توڅ کوي ملک څه کوي اب درومي نو دا موږ سره نورمالي دا چې څومره ارګنایزیشن هم دي د موږ سره چې د امریکن بیس دی وخت مو کینیډا خبره وکړه کینیډا نورمالي دا نورث امریکا یو سټیټ دی او لکه انډیپندنٹ سټیټ ته لګه اوس استرالیا انګلند یو سټیټ ته کوم پورا ملک ته ځان لا او دا سیده نورث چې کوم امریکا دا کینیډا ته دویمه نام نورث امریکا نو ته بمد چې کوم IT هبز دی غړ غړ چونکی کینیډا ډیره انتها غټه علاقه ده دا سی وګڼه چې 70% چې کومه د کینیډا ایریا د اوسم موږ سره شي دا فری ده سره پنسانان شتانه په 30% باندې کې خالق دي نو غوړي چې د سمکین په آبادی کې کوم کریم خالق دي دلته لاړ شي نو دا مختلف قسم ارګنایزیشن دي انسی به تاسو په مختلفو ځایونو کې کتلې په اکثر درومي دا د امریکای یو انسټیټیوټ ته چې دا مختلف قسم سټینډرډ ډیفاین کوي او دا نېشنل انسټیټیوټ دی ما قومي انسټیټیوټ دی ګورنمنټل انسټیټیوټ دی چې دا موږ سره مختلف قسم سټینډرډ ډیفاین کوي هغه سټینډرډ د نتورک هم پوسیبل دی او نور چې کوم د IT ریلیټډ کمیونیکیشن ریلیټډ هغه سټینډرډ موږ سره دا کوي او دا موږ سره یو بل ارګنایزیشن دی ITUT دا موږ سره مختلف قسم چې کوم ټیلی کمیونیکیشن سټینډرډ دی ګوره موږ سره نتورک دوا قسمه وي یو ډیټا کمیونیکیشن یو ټیلی کمیونیکیشن دا ډیټا کمیونیکیشن او ټیلی کمیونیکیشن کې ډېر ډیفرنٹ دی پکې کومې موږ سره ټیلی کمیونیکیشن فیلډ ولای دا ټیلی کمیونیکیشن د ریموټ دوز ډیسټینیشن په مانس کې کمیونیکیشن انیبل کوي بغیر د فزیکل کنیکشن نه او چې کوم د ډیټا کمیونیکیشن دی دا کمیونیکیشن موږ سره انشور کیږي په چی باندې په مختلف فزیکل کنیکټیویټي په کنیکشن باندې دا فوکس په چی باندې دی د ډیټا په ترانسمیشن باندې دی واغه کوم فوکس ته د ډیټا نه علاوه نور شل قسمه ترانسمیشن دی فور ایگزامپل موږ کدا ډیش انټینی وکسو یا مطلب دغه نه علاوه د سټلایټ کوم مختلف قسم موږ سره کمیونیکیشن سیستم دی نو دا موږ سره په ټیلی کمیونیکیشن سېکټر کې راځي نو دغه کوم سټینډرډ ډیفاین کیږي د موږ سره ITUT د ارګنایزیشن د امریکن بیس د موږ سره مختلف ټیکنالوژي او انډستریال چې کوم مطلب سټینډرډ دی د موږ سره دا ډیفاین کوي خو بیا د انکوډینګ موږ سره
primarily دا مونږ سره ډیفاین شوی دی د څه شي دپاره د ډیټا کمیونیکیشن دپاره مطلب د سورس او د ډیسټینیشن په منځ کې د سیکیور کمیونیکیشن دپاره مونږ سره د انکوډینګ سکیم ډیفاین شوي هکه بیا مونږ انکوډینګ سکیم یا ډیجیټل انکوډینګ چې کوم دي دغه ټایپس وکړو چې کوم ټایپس دي نو ټایپس یې ډېر دي خو بهرحال چې کوم د موست یوزلی چې کوم ټایپس دي مخکې د مانچسټر انکوډینګ دی مونږ په تیر کې چې دا کوم د ایترنیټ سټینډرډ مونږ ویل مخکې مونږ ویلی اوس په دې ته ایکسپلین کوو چې شی وي ډیفرنشل مانچسټر دی دغه نه علاوه 4B 5B دا 4B 5B شی وي 8B 10B او دا پام 5 دا 15 شپږ قسمه چې کوم انکوډینګ سکیم دي دا مونږ سره په څه شي کې استعمالیږي دا مونږ سره په ایترنیټ چې کوم نیټورک ټیکنالوژي ده مطلب ما دستي تاسو ته وایي چې مونږ سره کمیونیکیشن دوه قسمه کیږي یو مونږ سره چې کوم ټیلی کمیونیکیشن دی او ډیټا کمیونیکیشن دی بیا ډیټا کمیونیکیشن چې په لوکل ایریا کې کوم کیږي نو ته مونږ یو ته مونږ ایترنیټ یو ایترنیټ کې چې کوم کمیونیکیشن کیږي د ډیټا په ترانسمیشن کې چې کوم انکوډینګ او ډیکوډینګ کیږي هغه پر مونږ سره دا 15 قسمه مختلف چې کوم مطلب مختلف انکوډینګ سکیمز دي دا پکې مونږ سره استعمالیږي خو بیا دا سکیم چې کوم دي دا مختلف قسم مینر سره امپلیمنٹ شوی دي بعضی مونږ سره چې کی دا مونږ سره لاین انکوډینګ کی مطلب دا چې بیٹ بای بیٹ انکوډینګ کی یو بیٹ کنورټ کی بلته بعضی مونږ سره بلاک انکوډینګ کی او بعضی مونږ سره دا په ملټیپل سیګنل کې ډیوایډ کیو د هر سیګنل انکوډینګ کی او دا مونږ سره مختلف نیچر والا انکوډینګ پوسیبل دی ګوره دلته مونږ سره د انکوډینګ کوم مانچسټر انکوډینګ ډیفرنشل مانچسټر 4B DB انکوډینګ 8B په دا 4B کې مونږ سره 4 بیٹ کنورټ کی 15 بیٹ تا په دغه کې مونږ سره 8 بیٹ کنورټ کی 10 بیٹ تا کنورژن وشي 2 ایکسترا بیٹ ور سره ولګيږي او دا مونږ سره د پلس امپلیټیوډ ماډولیشن دا چې کومه فریکوئنسي وي په فریکوئنسي په 5 یونټس کې ډیوایډ کی ګوره مونږ سره نورمالي چې کومه فریکوئنسي ده په څو کې وي په څو یونټ کې ډیوایډ کیږي فریکوئنسي په څو یونټ کې ډیوایډ کیږي په دوه کې کنه دا مونږ سره چې میکسیمم دا شته لاړه دا 1 شولا او دا مونږ سره چې 0 دی دا مونږ سره دا د شکل کې 0 او دا 1 په منځ کې کېږي په دغه کې چې دا په 4 یونټ کې ډیوایډ دلتا 2 0 -2 4 -4 دغه په منځ کې دا چې کوي موډولیټ کوي فریکوئنسي کمیدل زیاتېدل په دغه پنځو دغه ته موږ پام 5 دا چې کومه په 2 لیول کې کومه فریکوئنسي یا ډیوایډ کی او مخکې به خیر دی آرام شي په 5 کې خدا دا خبره مرته وخت هم وکړه بیر تکم چې دا کوم انکوډینګ کیږي دا لاین بای لاین هم کیږي مطلب بیٹ بای بیٹ هم کیږي دا سیم کیږي چې یو کمپلیټ بلاک راواخلي انکوډ کی بیا بل مطلب اول په بلاک کې ډیوایډ شي او دا سیم کیږي چې په پیرالل کې ملټیپل لاین کې دا سیریز رواني او ملټیپل لاین موږ سره چې کیږي دا په یو ټایم کې چینج کیږي کمیږي او زیاتېږي مانچسټر انکوډینګ کې موږ سره چې کیږي ترانزیشن اوس ګوره نورمالي دا چې کوم موږ سره دا دغه دوړو په منځ کې د ترانزیشن څه دی 0 او 1 په یو بیٹ باندې پکې فرق دی کنه نو نورمالي په دغه کې څه وي کزه دلته د بیسیک آیډیا لرکم موږ سره چې کوم لوور بیٹ ته دا څه دی 0 دی کنه ای لوور نه به دا چیرته لوړ شي های لا او های نه به بیا چیرته لوړ شي بیرته 0 لا نو داسې قسمه ترانزیشن چې په کوم کې موږ سره د لوور نه هایر له لوړ شي او هایر نه لوور له او وخت مورته په جنرال اگزامپل کې وغلو چې 0 دی هغه نه به 1 جوړ شي 1 نه به 0 داسې قسمه انکوډینګ موږ سره چې دغه موږ مانچسټر انکوډینګ یو چې کله موږ سره ایگزیکټلی 1 دا په ایگزیکټلی 0 باندې چینج شي او ایگزیکټلی 0 دا په ایگزیکټلی 1 باندې چینج شي دغه انکوډینګ سکیم ته موږ مانچسټر انکوډینګ یو دلته مو دا اگزامپل کې بیا ورکړم چې 1 0 دی نو دلته به موږ سره 0 چون کې څه دی لوور دی او هایر دی 1 هایر دی چې 1 دی نو دا به هایر نه لوور ته سي کنه نو دا به موږ سره الټا کیږي مطلب 1 دی اب لو ته راشي چې لو ته راشي 0 او دا به بیا څه کیږي دا به بیرته 0 نه به 1 ته بسي نو په دغه کې موږ سره چې کوم دا ترانزیشن دی دا ترانزیشن د 0 د 1 په منځ کې کیږي دا ترانزیشن نورمالي موږ سره کلم چې او دا ټولو نه اولنۍ او ټولو نه سمپلیست چې شی و انکوډینګ سکیمو چې په دغه کې بیٹ بای بیٹ موږ سره ډیټا روانه او د دوه پیس په منځ کې د 0 او د 1 په منځ کې د ترانزیشن چې راتلو دا په 1 بیٹ باندې راتلو یا به 0 نه 1 شو یا به 1 نه 0 شولو او دا موږ سره ما چې کوم پراپرټي مخکې ویلو ما پراپرټي دي چې د چې شي لپاره د فاست ترانزیشن د فاست ترانسمیشن اف ډیټا
د ریلایبل ټرانسمیشن اف ډیټا لپاره موږ سره دا شی کیږي د ټرانسمیشن کیږي. خو بیا په کوم ځای کې استعمالیږي دا موږ سره مطلب پریکټیکلی د امپلیمنټیشن یا یوزیج په کوم ځای کې موږ مختلف د ایترنیټ ټایپس ویل موږ سره هغه ایترنیټ چې کوم موږ سره 10 بیس ټي ایترنیټ 10 بیس ټي موږ سره کوم یو چې کوم ته موږ کلاسیک ایترنیټ یو کلاسیک مطلب دا چې کنونشنلی کوم از ایترنیټ استعمالیږي دا 10 بیس ټي موږ سره دا څه دی دا یو کنونشنل نیم دی دا 10 بیس ټي څه ریپرزینټ کوي څه ریپرزینټ کوي 10 موږ سره ریپرزینټ کوي د لینث کوم دی د فریک د سیګمنټ چې دی د سیګمنټ سټیپ هغه چې کوم سپیډ دی ا ریپرزینټ کوي بیس پکې څه دی دا موږ سره نیچر اف سیګنل ریپرزینټ کوي چې دا بیس بینډ دی بیس بینډ موږ ویلو چې کوم قسم وي نه بیس بینډ څه وي کوم قسم سیګنل وي لوډینګ ډاونلوډینګ د سره سیمي اخو غي براډ بینډ دی چې کله دواړه بدل وي ګوره عام انټرنیټ تاسو ګوره دا شی په پراټو یې مزده کوو پریکټیکلی عام ته د نت سره نوستې کنیکټي تاسو لاړ شو په هغه کې ویر کو په ګوګل کې انټرنیټ سپیډ چیکر یو سافټویر به لیر کې هغه رن کوي چې رن کې تو ته به دوا شي نه ټیس کې اپلوډ او ډاونلوډ کډوړې له سیم ایرکل دا شی دی دا براډ بینډ دی او کډوړې ډیفرنٹ ایرکل نو دا بیس بینډ دی نو دا مونږ چون کې ایترنیټ چې مونږ خپل باندې ډیولپ کوو چې کوم سپیډ د لینک ولا 10 MB پر سیکنډ وي نو یې مونږ سره څه وي ا بیس بینډ وي مطلب دا چې دا اپلوډ او د ډاونلوډ بعد د سندر او د ریسیور په مانس کې چې کوم لینک ته د اپلوډ او ډاونلوډ دا به سیم نه وي دا به بدل وي نو په دغه چې کوم موږ سره 10 بیس ټي د دوه ډیوایس په مانس کې دا سیګمنټ چې کوم دی په دغه کې چې کومه ډیټا سي دغه لپاره چې کوم انکوډینګ سکیم استعمالېدو موږ په 10 کې ویلې وو چې په دغه کې انکوډینګ سکیم چې مانچستر انکوډینګ دی تاسو ته ما ملټیپل پوینټ وخالیو په دغه کال کې راغلی کنونشن نامه دا الټرنیټ ورته داخلي 𝐼EEE دا ورکړي سپیډ دا لاندې په اخرنی سیکنډ تھرد لاین کې ما یو لاین لیکلی وو چې د دغه انکوډینګ سکیم چې اپلای کیږي کوم پکې اپلای کیږي مانچستر انکوډینګ او 10 کې ته ما وی چې اوس که په دغه ایکسپلینیشن کې سم د څومره کیسې وکړي نو اپ پاتې کېدو ا مانچستر انکوډینګ مطلب څه دی چې دغه کې کومه ډیټا درومي نو دغه کې به ترانزیشن د 0 د 1 په مانس کې وي چې 0 وي 1 کېږي به چې 1 0 کېږي به دغه کنورژن ته موږ څه یو دغه ته موږ دغه انکوډینګ ته موږ څه دغه ته موږ مانچستر انکوډینګ یو سمپل دی سنکرونایزیشن د پوره او دا چې کوم ریسیور سایډ دی په ریسیور سایډ د دغه ریورس وشي هغه بیرته واپس شي نور به ان شاء الله چې بس ټایم تقریبا ځکه دا لږ داسې تیوریټیکل کنسپټ دی